که دا اور د ګرمۍ د وجې نه لګېدلی ځکه چې صرف او صرف دا اور په KPK کې دی او په نور دغه کې داسې اور نشته دی. نو دا ګرمي خو صرف په پښتونخوا کې نه ده، ګرمي خو په ټول پاکستان کې ده. بسم الله الرحمن الرحیم. نن به خبره کوو د خیبر پښتونخوا په باره کې چې د خیبر پښتونخوا په سر جنګلاتو او غرونو کې د څو ورځې وشوې چې اورونه لګېدلي دي او دا اور نور هم بړاویږي او د دې د مخنیوي دپاره خو کسان هم راوتي دي، عام کسان هغوی هم ډېر کوششونه وکړل او څه پکې داسې تنظیمونه هم دي خو بیا هم دا اور د هغوی په کنټرول کې رانغی او دا نور هم سیوا کېږي او په دې کې دغه کسان زخمیان هم شول، کم کسان چې وتي وو د دې اور په مړ کېدو په حوالې سره. دا هغه اور کوم چې ریسکیو والا وایي موږ کنټرول کړی دی او د هغو په نسبت سره دا اور وختي ختم شوی دی، خو موږ د کلي خلک چې یو لګیا یو دلته دا مړ کوو خو بیخي د قابو نه بهر دی. نو هغه زخمیان هم شو او شهیدان پکې هم شو. خو د حکومت په دې باندې څه اکشن رانغی، داسې څه مضبوط اکشن یې پرې رانغی چې یاره دا اور د څه وجې نه لګېدلی دی. دا اور د ګرمۍ د وجې نه لګېدلی ځکه چې صرف او صرف دا اور په KPK کې دی او په نور دغه کې داسې اور نشته دی. نو دا ګرمي خو صرف په پښتونخوا کې نه ده، ګرمي خو په ټول پاکستان کې ده او بیا په ټولو کې مشهوره ګرمي چې ده نو دا تقریبا د پنجاب ده او بالخصوص بیا د ملتان ده. نو په هغه ځای کې خو چېرته اور بل نه شو او په خیبر پښتونخوا کې په غرونو کې په ځنګلونو کې او په دې کې ورځ ورځ اور بړاویږي، ترقي کوي او دا په کنټرول کې نه راځي. نو حکومت له پکار دی چې په دې باندې ایکشن واخلي او د دې معلومات وکړي شي چې دا اور څوک لګوي، چې دا اور مړ کېږي نه او ورځ دا نور سیوا کېږي. نو چې د دې تفتیش وکړي شي ځکه په دې غرونو کې ځناور دي، پکې پرندې وغیره هغه پکې سوځي او نقصانات کېږي. دغه شان د خلکو هم نقصانات کېږي او کم خلک چې د دې په مړولو په کوشش کې دی چې دا اور مړ کړي نو هغوی ته هم نقصان رسي. ډېرو کسانو ته پکې جاني نقصان رسېدلی دی. نو حکومت نه اپیل دی چې په دې باندې زر تر زره اکشن واخلي او چې دا څوک دغه شانتې حرکت کوي نو هغه د کهپر کردار ته ورسوي. ورور څه تاسو راته د ګورنمنټ نه څه ګیله شکوه؟ بسم الله الرحمن الرحیم. د ګورنمنټ نه خو ډېره غټه ګیله ده رورې چې اصل کې دا اور لګېدلی دی د پرون نه پوه شوې او زموږ د مخې دلته روره مرغۍ هغلته ناستې ورته په نختر کې دلته اور بلیږي، دلته یې واړه سرې سرې غوښې دغلته ټکېږي، د هغې تکلیف خدای ویني او دلته مونږ یې د مخامخ وینو پوه شوې. نو زه د خپلو ادارو والا ته دغه وایم چې په هلیکاپټرو کې تاسو یو ځای بل ځای ته ځئ، صحیح شو. نو اټلیست چې یو ګنټې هم د هلیکاپټر راشي او دا د خورۍ لپاره دا کار وکړي، زما او ستا د پارټۍ لپاره د هډوکۍ نه خو چې د الله د رضا لپاره یې صرف وکړي دغلته یې له اوبو نه ډکوي، د کیمیکل نه یې ډک کړي، خو چې اټلیست دا په هلیکاپټر کار دی، دا د دې جامبړو کار نه دی. خبره ده ضروري بله دا خبره ده چې زمونږ دا ریسک والا که چې کم کسان دلته دي اټلیست چې د دې سره انتظام د دې د مړ کولو نشته نو هغې له زما دا ریکوست دی چې اټلیست تاسو په رینټ باندې خلک ونیسئ، دلته راولئ، دلته ولا رینټ باندې خلک ونیسئ چې ته ولا مړ کوئ. ښه دغه هم نشي کولی، بیا ولا اوبه راوړه دلته ولا د ورکرانو له اوبه ورکوه نو دلته نه اوبه شته، زموږ په وچه خوله باندې لګیا یو نو دا خو د دې جامبړو کار نه دی. که د دې جامبړو کار وی موږ به ټول خلک لګیا یو PTI کارکون یم صحیح ده، په ځان نه پردی چې په خپله یم، خو په کار ده چې دی په هلیکاپټرو کې د یو نه یو سر ته بل سر ته یو سیټي ته ځي نو اټلیست دلته نشي راتلی، دلته دې ولې دا نه مسلمانۍ کار نه دی، کومه مسلماني ده دا یار. I request you please